Number 1 this. د this معنی ده د هغو شیانو لپاره استعمالیږي کوم شیان چې موږ ته نږدې وي. For example, مثال this is a white house. یو موټر ده. This is a white house. دا سپینه معنی ده. white house ویل کېږي سپینه معنی. دوهم دې جمع حالت چې ده these د هغو شیانو لپاره استعمالیږي چې د یو څخه زیات وي او موږ ته نږدې وي. For example, these are students. دا شاګردان دي. These are students. دا شاګردان دي. بل example, دا مزدوران دي. These are workers. These are workers. دغه مزدوران دي یا کارګر. بل لغات چې دی that معنی ده هغه. that د هغو شیانو لپاره استعمالوو کوم شیان چې د موږ څخه لرې وي په لرې فاصله کې وي. For example, that is a teacher. That is a teacher. هغه یو استاد ده. Or that is Ali. That is Ali. هغه علی ده. او که چیرته ډیر شیان وي او د موږ څخه لرې وي نو بیا دوز استعمالوو. دوز د that جمع حالات دوز ده. Those are students. هغه شاګردان دي. Those are pilots. هغه پیلوټان دي. بل لغات چې دی some. د some معنی ده بعضی یا یو څه او دا چې دا په مثبته جمله یا پازیټیو جمله کې کارول کیږي. د مثال په ډول I have some water. زه یو څه اوبه لرمه. I have some water. زه یو څه اوبه لرم. او دا موږ هغه وخت کارو کله چې موږ د یو څیز باره کې مطمئن نه وو شمېر راته معلوم نه وي نو بیا سام استعمالوو. بل لغات دی any. د any معنی ده کوم یو. دغه چې دا هم د شمېر لپاره استعمالیږي کله چې موږ شمېر راته معلوم نه وي نو بیا any استعمالوو. any چې دا په سوالیه او په منفي جملو کې کارول کیږي. For example, do you have any pens? Do you have any pens? ایا کوم قلمونه لرې؟ بل example, I don't have any pen. I don't have any pen. زه کوم قلم نه لرم یا زما سره هیڅ یو قلم نشته. بل لغات چې دی how got. د دې معنی ده لرل. لکه چې موږ وایو پښتو ژبه کې زه موټر لرم. I have got a car. I have got a car. او دا د I, we, you, they او pronouns سره کارول کیږي. بل دی has got. د has got مطلب دی لرل او خدا د he, she, it او singular noun لپاره استعمالیږي. For example, he has got pen. He has got pen. هغه قلم لري یا د هغه سره قلم شته. بل لغات on. د on معنی ده په. دا د کوڅو د نومونو همداشان د ورځې د نومونو او د سرفیس یا سطح لپاره کارول کیږي. For example, I am on 4th Street. زه په څلورمه کوڅه کې یم. بل example, I will come on Friday. I will come on Friday.
زه به د جمعې په ورځ راشمه. For example, the pen is on the table. The pen is on the table. قلم چې دا د میز په سر ده. بل لغات دی would like. would like غوښتل دا د choice لپاره استعمال دی، خوښې لپاره یا د desire لپاره، غوښتنې لپاره کارول کیږي. For example, I would like a pen. زه یو قلم غواړم. I would like a pen. بل example, زه غواړم چې ډاکټر شم. I would like to become a doctor. I would like to become a doctor. زه غواړم چې ډاکټر شم. بل مثال Faisal would like a car. Faisal would like a car. Faisal یو موټر. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.